سلام درنو لیدونکو، وخت مو په خیر. د نن تازه او مهمو خبرونو ته ښه راغلاست له مینه یوټیوب چینل څخه. بامیان ولایت ته د ولسمشر غنی د سفر پر مهال په یاد ولایت کې جوړې شوې غونډې ته د احمدشاه بابا په اړه د ولسمشر د دویم مرستیال سرور دانش څرګندونې د سیاسي ټولنیزو رسنیو د کارکوونکو له توندو غبرګونونو سره مخ شوي. خو نن هغه خپلو خبرو کې ویلي چې د تېرې ورځې د خبرو موخه یې د جمهوریت او سلطنتي نظامونو پرتله کول و، نه یو قومي او شخصي نظر. هغه زیاته کړې، زه احمدشاه بابا، امان الله خان او ټولو تاریخي شخصیتونو ته درناوی لرم. ډاکټر عبدالله یو ځل بیا پر طالبانو غږ کړی چې اوربند وکړي او د خلکو دې غوښتنې ته درناوی وکړي. ډاکټر عبدالله عبدالله د سولې د نړیوالې ورځې په مناسبت په خپاره کړي پیغام کې ویلي چې افغان پلاوی له طالبانو سره په خبرو بوخت دی او تمه ده چې دلته روانه جګړه ژر تر ژره ختمه شي. کورنۍ چارو وزارت وایي چې طالبانو په تیرو دوه اونیو کې د خپلو بریدونو په ترڅ کې 98 ملکي وګړي وژلي دي. د یاد وزارت ویان طارق آریان ویلي، طالبانو د هیواد په 24 ولایتونو کې د خپلو بریدونو پر مهال 98 ملکي وګړي وژلي او 230 نور یې ټپیان کړي دي. امریکا وایي په افغانستان کې روان تاوتریخوالی د منلو نه دی. د افغان سولې لپاره د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ځانګړی استازي زلمي خلیلزاد په تازه ټویټ پیغامونو کې ویلي چې په وروستیو ورځو کې د افغانستان په بیلو برخو کې تاوتریخوالی ډیر شوی دی. د ده په خبره، د نښتو او بریدونو له امله ملکي وګړو ته مرګ ژوبله اوښتې ده او روان تاوتریخوالی د منلو وړ نه دی. په کابل کې د متحده ایالتونو شاردا فیر ویلسن تازه په خپل ټویټ کې ویلي چې هغه له ولسمشر غنی سره لیدلی او د متحده ایالاتو او افغانستان د ملګرتیا په اړه یې خبرې کړي. نوموړي زیاته کړې چې ولسمشر غنی او امریکا هیله لري چې افغانستان به ډیر ژر د سولې، برابرۍ او یووالي یو نوي فصل ته داخل شي. اروپایي ټولنې د سولې نړیوالې ورځې په مناسبت پیغام کې ویلي، د قطر په پلازمینه دوحه کې د بین الافغاني خبرو پر مهال د تاوتریخوالي دوام د اندېښنې وړ دی. پیغام کې راغلی، اروپایي ټولنه د تاوتریخوالي د زیاتوالي او بې ساري ډول د ډیر شمېر ملکي تلفاتو په اړه شدید اندېښنه لري. تادین خان ویلي، د جمهور رئیس د دویم مرستیال سرور دانش وینا چې د هیواد 230 کلن تاریخ کې ظلم او استبداد ګڼلی او یو اوسني افغانستان بنسټګر لوی احمدشاه بابا ته یې د مستبد خطاب کړی. د محمد زیو د ویاړلو قوم سرخندنې چې په رهبري افغان ولس درې ځله د انګریزانو یرغل پوځونه مات کړي، دیکتاتور ډله کېږي په سختو ټکو غندم. داسې څرګندونې د افغانانو پر ملي هویت تیری او د ویاړلي تاریخ سپکاوی دی. ښاغلی دانش باید د خپلو څرګندونو معذرت وغواړي. د پښتون ژغورنې غورځنګ مشرانو په جنوبي وزیرستان کې د هدفي وژنو او تښتونو د درولو او د امنیتي حالاتو سمولو غوښتنه کړې ده. علي وزیر په خپله وینا کې تور پورې کړ چې د سیمې په لانجو او ستونزو کې د پاکستان د ادارو لاس دی. د ولسي جرګې غړي شګوفه ورځې ویلي، د سرور دانش لخوا د هیواد بنسټ ایښودونکي ستره امپراتور علي حضرت احمدشاه بابا او د 230 کلنو دولتونو د میړانې، سیاسي قدرت، لړۍ او ګران هیواد ته ترسره کړي خدمتونو د معاصر تاریخ په زرینو کرښو کې چې لیکل شوی سپکاوی کول دوی ته د منلو نه دی او دانش باید ځواب او بخښنه وغواړي. د ولسي جرګې تفتیش کمیسون په تازه څرګندونو کې ویلي چې ولسمشر غني تېرو څو کلونو کې سل غیر قانوني فرمانونه صادر کړي او اوس هم دا لړۍ دوام لري. ولسي جرګه وایي، نوره دا موضوع د زغم وړ نه ده. ټول غیر قانوني فرمانونه راټول شوي او ولسي جرګه به په عمومي ناسته کې په دې تړاو خپله پرېکړه وکړي. افغان مذاکراتي ټیم په روانو مذاکراتو کې د پرمختګ خبره ورکوي. د افغان حکومت د مذاکراتي ټیم غړی نادر نادری په تازه څرګندونو کې وایي چې تېره ورځ یو ځل بیا د طالبانو او افغان حکومت د مذاکراتي ټیمونو ترمنځ د څو ساعتونو لپاره بحثونه شوي دي. د ده په خبره، د دواړو لورو د غونډو پر میکانیزم او تخنیکي اړخ خبرې کړي دي چې پر ځینو اختلافي مواردو توافق شوی دی او تمه یې ښودلې چې پر نورو مسایلو هم د نظر یووالی رامنځته شي. د پاکستان اپوزیشن ګوندونو د تحریک انصاف د حکومت پر ضد پر اسلام آباد کې ګڼ ګوندیزه غونډه کړې ده. نواز شریف وویل چې د عمران خان خلاف نه، بلکې هڅې یې د هغو خلاف دي چې هغه یې واکمن کړ. د ده چا نوم وانخیست، خو اشاره یې د پاکستان استبلیشمنټ او پوځ له لورې ته وه او وی ویل چې عمران خان یې په درغلۍ واکمن کړی چې د حکومت کولو صلاحیت نه لري او هیواد یې زخت زیانمن کړ.
د ایران د سپای پاسداران ځواک مشر حسن سلامی ویلی امریکا شړلی دی او د تل لپاره له زوره لویدلی دی. سلامی په ایران کې یوې غونډې ته په خبرو کې زیاته کړې، امریکا اوس د پخوا په څیر په زور کې نه ده او نشي کولی چې نورو هیوادونو ته ګواښ پیښ کړي. د امریکا د ملي امنیت پخوانی سلاحکار مک ماسټر وایي له افغانستان او المان څخه د امریکایي ځواکونو وتل په اوږدمهال کې امریکا ته ګواښ پیښولی شي او د ټرمپ دا پریکړه یوه ستره تېروتنه ده. ملګرو ملتونو یو ځل بیا په نړۍ کې د بشري اوربند په رامنځته کولو ټینګار کړی دی. د ملګرو ملتونو عمومي منشي انتونو ګوترش د سولې د نړیوالې ورځې په مناسبت په خپاره کړي پیغام کې ویلي چې نړۍ تر بل هر وخت اوربند او سولې ته اړتیا لري. ګرانو کتونکو، دا د دې مهال مهم خبرونه. تر بیا نور خبرونه په پاک رب سپارم. د الله په امان.